بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خدای دې وکړي تر دې دمه بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ قدر من لیدونکو همدا غړی تاسو دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ محترم لیدونکو د خبرونې موضوع مو نن عبادت ته ځانګړی څه ډول هغه عبادت چې مسلمانان تر سره کوي او بیا هم په هغه تاثیر نه کوي تر څو یو مسلمان له ګناه نه منې شي د دې په علتونو باندې نن خبرې کوو چې ولې عبادت هم مسلمان کوي او ورسره ګناهونه هم او قرآن کریم کې الله فرمایي چې دغه مونځ به تاته ګناهونو منکراتو او د فحشاو نه منع کړي بل هغه دا چې الله فرمایي چې دغه عبادت یعنی ذکر چې الله بذکر الله تطمئن القلوب ذکر خلق کوي مسلمانان عبادت کوي خو بیا هم زړونه مطمئن نه دي له تشویش ویرې خفګان او داسې نور د دې په علتونو باندې خبرې کوو خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره راسره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی محترم مفتي عبدالاحد خاکسار صاحب راسره د کور دې ودان وی چې له ځانه سره لرو تاسو درانه لیدونکي هم کولی شئ د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ مفتي صاحب خره غلاست ډېر مشارک عزتمند سي آباد شي جناب سیرت سي محترم مفتي صاحب راځو نن د عبادتو اثر تر راځو چې ولی ډیره مسلمانان نشغور کیږي نه ګناهونو سره دي چې الله جل جلاله قرآن کریم کې فرمایي دغه یو مثال چې وړاندې کوي چې ان صلاة تنها عن الفحشاء والمنکر د دینه کوم ګناهونه مراد دي الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الاولين والاخرين شفيع المذنبين وخاتم النبيين والمرسلين الى يوم الدين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد جناب قدرمن سیرت صاحب ولن تاسو تو بیا ګرانو لیدونکو ریدونکو ته د زړه له کومې السلام علیکم ورحمت الله وبرکات وعلیکم السلام ورحمت الله دا خبره حقیقت دا لکه څنګه چې تاسو ذکر وک رب العالمین جل جلاله په عبادتو کې یو هم عبادت چې هغه منز ده او قران عظیم شان کې ډیر آیاتونو کې دا حکم بار بار تکرار شوی ده علماء لیکي چې د یو سیز تکرار وشي دا دغه په فضیلت باندې دلیل ده تاکید پیوشی دا دغه په برکت باندې تایید ده دلیل ده قران عظیم شان چې مونږه اړو نو تقریبا چې په ډیرو آیتونو کې مونږ دا ګورو واقیم الصلاة و آتو الزکا و اقیم الصلاة و آتو الزکا یا دویم جز د دې موز بیانېږي ورکعو مع الراکعین ورکعو مع الراکعین یا د سجدې ذکر پکې راځي خو کله تفصیلی بیانې او کله اجمالی بیانې بله کله یو رکن بیان کی معلومیږي دا چې دا اهم عبادت ذکر زکات باره کې قران یوازې حکم کوي چې بس زکات ورکړي نور اجزاء بیانې دي هغه په حدیثو کې یا په فقه کتابونو کې موجود دي اموز بارک الله تعالی ذکر کی معلومی گدا چې د هر یو رکن ډیر اهم دی ډیر مهم دی رب العالمین جل جلاله سرد تائید تاکید بیا د امر سره وی چې ان الصلاه تنها عن الفحشاء والمنکر بشک د اموز انسان د فحشاء و نه منع کوي او د منکرات و نه منع کوي فحشاء دا الله تعالی جمع ویله او منکر دا هم ناروا ده نو فحشا هم ناروا ده او منکر هم ناروا ده نو علماء لیکي چې کله دا دواړه په یو معنا واغستل شي نو دا خو تکرار شنیع ده په قران کې بله د یو لوی انسان په خبرو کې تکرار دا شناعت راولي خوند ختمي نو قران خو د رب العالمین کتاب ده بله دې کې خو تکرار د سره شته نه ارزه کې حکمتونه دي
نو علماء لیکي چې نه فحشا او منکر دواړه ګناهونه دي خو فرق لري سره. لکه په دویمه سپاره کې چې رب العالمین جل جلاله یا د شیطان په اړه الله تعالی قرآن شریف کې داسې وایي چې یا ایها الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان، د شیطان تاسو تابعداري مه کوئ، ځکه دا شیطان چې دی دا تاسو ته امر کوي بالفحشاء والمنکر، په فحشا او په منکرو باندې تاسو ته امر کوي. او یا وایي چې الشیطان یعدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء والله یعدکم مغفرة منه وفضلا. نو دلته وایي فحشا او منکر ګنا ده خو فرق لري. یو فرق دا ده چې دا منکر دی دا وړه ګنا ده، او دا فحشا غټه ګنا ده. بله، نو که چیرته مونږ دا معنا واخلو چې منکر دا وړه ګنا شو فحشا غټه، نو قرآن عظیم الشان کې الله فرمایي مونز داسې یو عمل دی چې دا دی د وړې او د غټې ګنا نه بندی. که چیرته په دویم قول د مفسرینو مونږ راشو جناب سیرت صاحب چې فحشا او منکر دواړه ګناهونه دي، خو فحشا چې دا دا هغه ګناهونه دي چې هغه ګنام ده مګر بدم ښکاري، او منکر هغه ګنا ده چې ګنا ده مګر بد نه ښکاري. لکه مثال په توګه باندې یو انسان رشوت اخلي، دا رشوت ګنا ده، ګناهی کبیره ده. غیبت دا یو ګنا ده مګر فحشا نه ده، زنا ګنام ده فحشا هم ده. نو که چیرته مونږ دغسې واخلو د دې آیت نه معنا دا راواخلو ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر، نو معنا دا شوه چې ای انسانانو منځونه کوئ، ځکه دا منځونه چې دي تاسو د هغې ګنا مطلق نم بندی، او هغه ګنا چې هغه ډیره بده ده د هغې نم تاسو بندی. دریم قول د مفسرینو پکې داسې راځي چې فحشا او منکر فرق لري. وایي فحشا هغه ګناهونه دي چې کوم باندې حدود دي، او منکر هغه ګناهونه دي چې په هغې باندې حدود نشته. نو بیا معنا داسې شوه، الله فرمایي چې ای انسانانو تاسو نیکۍ کوئ مونځ کوئ، ځکه دا مونځ تاسو د هغې ګناهونو نه بندی چې په کوم باندې حدود شته، او د هغې ګناهونو نه هم بندی چې په کوم باندې حدود نشته. بله، یا فحشا ښکاره ګنا ته وایي، منکر وړې پټې ګنا ته وایي. بله، نو معنا به داسې شي دا مونځ تاسو د ښکاره ګنا او د پټې ګنا نه منع کوي. مننه مفتي صاحب، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمة الله. زموږ غږ اورئ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام، مهرباني پوښتنه وکړئ. سیرت صاحب، پوښتنه مې راو چې قرآني د اتفاقي دلایل څه دي؟ دلایل سمه ده، خپرونه ګوره. مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته. ښه مفتي صاحب راځو. سمه ده، قرآن کریم دی، څه چې وویلي څوک پکې شک او شبه نه لري. په نیکو عبادتو کې مهم عبادت لمونځ، او لمونځ الله فرمایي چې تاسو له فحشا او له منکر نه منع کوي. ټولنه کې سوال دی، کیدای شي داسې خلک وي او شتم مونځ هم کوي او دس هم کوي، ورسره ذکر اذکار هم کوي، کیدای شي جمع مونځ به هم کوي، خو بیا هم دې مونځ په ده تاثیر نه دی کړی. ولې علت څه دی جناب سیرت صاحب محترم؟ اول به خپله عقیده مونږ بیان کړو. عقیده زمونږ دا ده چې قرآن څه وایي صحیح ده. بله، دویم به راشو خپل د شکوې هغه جواب ته، لکه تاسو چې څنګه ذکر وکړه، دا منو مونږ چې الله قرآن کې څه ویلي دي مکمل یقیني رښتیا، خو لیکن د دې قرآن عظیم الشان د صلات نه مونږ معنا واخلو چې کوم صلات یادی، آیا دغه صلات چې دا کوم مونږ کوو، آیا دغه صلات چې رکوع او سجده نه ده معلومه او یو ګرز ګرز شروع دی، آیا دغه صلات چې یوازې په یوازې په ټول عمر کې بغیر د قل هو نه دویم صورت ته جوړ نه یو چې دا یاد کو، آیا دغه صلات یادی چې په لمانځه ولاړ یو کله ګره کې ګوتې وهه دې خوا ګوره، او کله اخوا ګوره، کله ځان ګروه، او کله یو ته ګوره کله بل ته، یا دغه مونځ یادی چې مونږ په لمانځه ولاړ یو چیرته یو ماشې راشي او ټس ورکو به ځان هم شیګان جوړ کړي کړس او کړس او کړس په مانځه کې کړس او را کړس،
کنا دا قران چې کوم د مستعبیر کړي اول باید هغه وړاندې کو. بله الله رب الجلال فرمایي قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. مؤمنان کامیاب دي خو هغه مؤمنان چې په خپل منس کې خشوع لري، عاجزي لري، ویره لري د الله نه. زه په لمانځه ودرېدلم، دا ما چې الله اکبر وکړ تکبیر افتتاح مې وویله، دې ته مونږه تکبیر افتتاح هم وایو، تکبیر شروع ورته وایو. او دغسې پسې راواخله مونږ او تاسو دې ته نومونه ډیر اخلو، تکبیر تحریم هم ورته وایو. دا مشهور دی، دا مشهور دی. ولې ورته دا وایو جناب سیرت صاحب؟ دې کې معناګانې پرتې دي. تکبیر افتتاح چې مونږ ورته وایو نو د دې ځینې مونځ شروع کیږي. آیا چې ما دا تکبیر وکړه ما مونځ شروع کړو که نه؟ زه دې خواخوا ګورم که نه، زه پکې یو چاته اشاره او بل چاته اشاره او کله پکې یو اورم کله بل اورم. آیا تکبیر افتتاح دا معنی به دلته صحیح وي؟ دویمه دا ده، تکبیر تحریمه مې ورته وویلې، شریعت هم ورته تکبیر تحریمه وویلې، خو تکبیر تحریمه دا معنی چې ډیر حلال کارونه اوس وخت کې حرام شو. مثال ډوډۍ حلاله ده، مانځه کې حرام دی، نه به خوري. اوبس کل حلال دي، مانځه وخت کې به نه خوري. دی خوا اخوا کتل حلال دي، خپل ښځې ته کتل حلال دي، خپل بچی ته کتل حلال دي، خپل مور پلار ته کتل حلال دي، مگر مانځه کې به ورته نه ګوري. دویمه معنا دا ده، د خاشعون نه مطلب دا ده، الله رب الجلال فرمایي چې کل له قانتون، ټول دی الله تعالی لره تابعدار دي دا انسانان. بله حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. ادريگي دي الله تا قانتين، اي ساكتين، چپ ادريگا دا خلق و سر بده تعلق نهي. بله ساكت دا معنى چه ستا پا دي اگوبا نکم بار را پريوتا چه پاغيم خبر نشي. دا دي وجه نصحابه کرام التاريخ چه منگو تاسو اگورو جناب سیرت سے محترم، اغی چې براغل المسجد ته برادن نشول او په لمانځه به ودرېدل که انهم خشب مسنده، دسې به ول لکه یو اوچ لرګی چې د دیوال ته درولی. بلکې بعضې علما داسې مثال وایي چې دوی په لمانځه ولاړو، مرغۍ به راغله او د دوی په سر باندې به کېناسته، احساس به نه کوو چې دا انسان دی او که دا لرګی دی. قرآن موږ ته وایي چې دا مونځ تاسو د بدو کارونو نه منع کوي، هغه دقسې مونځ یادوي، اغه اغه المنز یادی چې الصلاة معراج المؤمن ده، د الله تعالی سره راز و نیاز کول دي، محبت تینا واخلی، مینا واخلی، لذت تینا واخلی. دا مطلب نه دی جناب سیرت سے محترم چې په لمانځه مونږ ولاړو او صاحب حساب هم پکې کوو. مشهور متل دی، یو سړی خپل امام ته وویل چې صاحب سلور رکات دی ونکړه درې دی وکړه. وایي ولې؟ وایي بس درې دی وکړه. خلک وایي هلکه سلور شوي دي، امام هم وایي سلور رکات مې کړې وی نه منم. ولې وایي؟ دلیل وایي. څه دلیل دی چې څلور رکاته دې کړی؟ او ورته صاحب دلیل دلیل دی، بس خو ټول د دې ګوا دي که نه؟ ورته یې نه صاحب چې راشه اوس قوي دلیل واوره. زما دلیل واوره، زه څلور دوکانونه لرم. بله په هر رکات کې د بیل بیل دوکان حساب کوم، نو صاحب د درې دوکانونو حساب وشو، یو پاتې دی. نو دا مونځ ځکه درې رکاته دی، هلکه وایي قوي دلیل دی ګوره. نو داسې مونځ چې مونږ په لمانځه کې د دوکانونو حساب پکې کوو، د ورکی حساب پکې کوو، غم راته په لمانځه کې رایاد شي، خوشحالي راته په لمانځه کې رایاد شي، خواهشات په لمانځه کې رایاد شي، نو دا مونځ خو الله نه دی یاد کړی. د دغې شیانو مخنیوی په څه باندې کېدلی شي؟ د دې سیزونو د مخنیوي دپاره علمای کرامو ډېر ښه او اسانه نسخه ښودلې ده. اولا دا همنګه بعضې وخت کې د بعضې ملګرو سره په یو خبره سه جنجال غوندې راشي. بله کوم چې سلفي حضرات دي هغه یې دا وایي چې دا نیت د خولې دا د سره په کار نه دی، ودرېږه، بدعت دی، بدعت دی. مونږ ورته وایو د الله بنده، مونږ وایو چې دا نیت چې دی لمانځه ته ودرېږي او همداسې راغی الله اکبر، خدای شته که د ده دا توجه په سلو کالو کې برابر کړي.
پلس فیصد کې یو فیصد توجه دې سره برابرېږي چې دی ودرېږي خپل پینسو ته وګوري ځان ته وګوري او ودرېږي او نیت کوم د زړه د خلاصه دوه رکاته یا څلور رکاته مونځ کوم په دې ازر وخت خاص خدای تعالی را مخ مې د کعبې شریفې په لورې الله اکبر نو ګوره امامم ورته یاد شو کعبه م ورته یاده شوه مونځم ورته یاد شو نو په لس فیصده توجه کې دوه فیصده توجه برابره شو بلکې درې برابره شو مونځ م ورته یاد شو امامم ورته یاد شو کعبه م ورته یاده شو نو قبلې غم بم کوي د امام احترام بم ساتي او مونځ م ورته یاد شو دا م ورته یاد چې ماسپخین مونځ دی که د مازیګر مونځ دی اوس چې یو سړی راغی او ډایرکټ په ډایرکټ د کور نه را روان دی یو خاص غمونه دي مصیبتونه دي اولاد لاره کې خټې راغلل کابل دی دومره دومره واوریم دي کله راغی لاره کې کمزاګانې هم کوي که نه بد ردي مو چې دا د خدای د دې د حکومت داسې وي کې پلان کې د داسې وي کې زموږ دا ملک د داسې شي که نه خلک اوسی ولې زموږ دا کوسۍ ګوره خامې دي او دې کنځلو سره سره دی راغی الله اکبر نو توجه به څه برابر وي نو خو چې صحیح همغه به وي که نه یو سړي ویلی وایي زه ځم د دې ملګري سره مې ورانه د دې نیت پورې مې خبره کوله هغې بیا د خپله قیصه وکړه پکې وایي صاحب زه د دې پورې یو خپله خاطره درته ووایم وایي زه یو سړي سره مې ورانه وه او مخکې مې انډیوال وروسته مې ورانه شوی ورسره وایي بیا مې ویل چې یاره دا ځل چې لاړمه که نه سم دا وایي لارې سره وایي ناست و دا غضب مړی وایي ما به سلام کوو په دې ما چې دا ځل خو پې سلام نه کوم خو چې لاړم که نه نو په دې شغت کې داسې ورتېرېږم چې بیخي ورته پته مونه لګي بس وی ځان سره فکر کوم چې ومې کته سړی ناست و بس وی رالم ځان مې غلی کوي دپه د خولې نه مې ازه وته چې شغت هغه راته وکړه چې وعلیکم السلام ما ویل چېره خفه نه شه ما سلام ویل خو شغت مې د خولې نه ووته ولې وایي ما هلته نه فکر دا را روان کړی چې شغت کې به تېرېږم وایي یاره یقینا چې یو سړی مانځه ته ودرېږي څه ناڅه توجه خپله برابرې نو دې سره برابره کړي هغه حکم یې وروستۍ خبره ده په هغې جګړه نه کوو چې دا څنګه ده او څنګه نه ده خو وایي چې فایده په کې شته دویم نمبر دا دی کله چې موږ او تاسو مونځ ته ودرېږو هغه دعاګانې چې کوم په احادیثو کې راغلي دي یا د صحابه کرامو اقوالو کې راغلي دا یاد کړو إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين وصداخو أميانو تياد شرطة ده نانو كياد يمكي ودا جمعات تراشي بازي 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 دا جمعات ماماني أدوم طول نچي مابسي غسانشي أدوم رلان صورت وي دا چه أبيا أميمي وبدون مشكلة ياد كر دا چه سووي دوركات ورزركيكي دوركاته بيخي كي جو سرا وجه صدا خو چې دغه سي د دې مقتدي د موز ګډوډ د خدغه سي د مخکم ګډوډ تا کنه د مقتدي کزان ته موز ګډوډ وي دوی چې دعا نه قبليږي نو خو جمع سره خو موز کوي کنه بله جمع سره کوم د دې دعا غانې کوي خو بیا هم نه کیږي وجه دادا ما اجتماعي خبرو کړ جناب سیرت سے محترم علما دې په قار نشي علما لوی خلق دي او نه دی امیانو ته دا بلچه په لاس باندې ورکړی چې بس صاحب اوس به دا پکې خامخا وی چې هغه وی خو ته یم یاد کا بعضې وخت کې بعضې خلک ملیانو باندې یو څیز وتپي که نه ما یو ځای کې جمع مې ورکوله پټکی مې په سر نو نو یو مقتدي راته ویلی مولوي صاحب مالیا وایي پټکی مبارک ما ورته ویل داستا مبارک وایي خیر کنه زه خو امام نه یم مسلمان خو یې دا خو یوازې ماته سنت نه دی دا خو د رسول الله مبارک سنت دی تم یې او زم یم علیکم بالعمامه دا خو نبی علیه السلام امام ته نه دی ویلی خو ټولو ته یې ویلی دومره خبره خلاصه اوهد کې چې کوم فرښتې راغلي خو د ټولو په سر وي یوازې دا خو نه چې د چا په سر نه و او صحابه کرامو اکثرو په سر ول د چا چې وس کېده بهر تقدیر دې پورې خبره کوم جناب سیرت صاحب دویم نمبر دا دریم دا چې کله مونږ تاسو مانځه ته ودرېږو امام غزالي صاحب دا نسخه ښودلې ده دا فکر دې وکړو چې دا موز مې اخرانی دی دې پسې به مرم کم انسان چې دا فکر وکړي ابوالله سمرقندي صاحب هم ذکر کړي چې دا مې اخرانی موز دی دی به د چرګ غونډه ټونګي ووهي دومره به یې اوږد کړي چې دومره به یې اوږد کړي نو چې دی دا موز اوږد کړي نو اخلاص راغی د ده په وجود کې د ده په عمل کې اخلاص راغی ته بیا ګوره چې دا غرونه پې چپه کوي که نه چپه کوي دقه منځونه او صحابه کرامو پې جنګونه وګټل صحابه کرامو پې باندې مړي را ژوندي کړل صحابه کرامو په کور کې جرنده ولګېدله د وړو دره کې شو موږ نشته وړو ورکېږي بجلیګر استاد الله وبخي هغه به ویلی وایي تاسو څه کوئ نسخه درته وښیم کوم مریض که درکړی چې نه مري طریقه درته وښیم خلکو ویل او جي دی ورته وایي وایي که کله تاسو غواړئ چې یو مریض دې مړ شي ووایه چې خدای خې کړي بس ویلی نن سبا خدای تعالی دعاګانې چپه قبلوي تاسو چې ویل چې خدای خې کړي سبا ته به هم زنه تړلی او چې تاسو وایي چې خدای پاکه مرګ ورکړي وایي هغې عمر اوږد شي د الله بندگانو وایي د مریضانو ته د مرګ سوال مه کوئ د نیکۍ سوال ورته وکړئ پخپله به یې مړ کېږي اوس زموږ سرچپه شوی دی مونځ کوو
دموز سره سره مونږ نه د اغلا ځکه کیږي ګناه رانه ځکه کیږي چې مونږ موز نه ده. الله تعالی فرمایي ګوره دا د الله وعده ده وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین تاسو سوپر طاقت یی خو که مؤمنان شئ که په شرایطو برابر لمونځ وکړی شو کوم اثرات د انسان په وجود او د انسان په ژوند لري؟ ځواب ترې راځو خو د اړیکه اخلو. ډېر منتظر پاتې شو. السلام علیکم ورحمت الله. لومړۍ پوښتنه مې دا ده چې کور کې مو داسې جنجالونه دي چې جنجاله نه خلاصېږي او بل مې پلار کور کې لمونځ هم نه کوي چې هر څومره کوشش وکړو نو لمونځ نه کوي. بس علت دې ورته معلوم کړو. او بله پوښتنه مې دا ده چې ورور مې یوه مېرمن در اوسه هغه وړکۍ وه نو اوس مو بله ورته وکړه هغه خبره هم نه ده دا ګناه لري که نه؟ هغه وړکۍ خبره نه ده او وړکۍ خبره نه ده که دا دویمه؟ نه دویمه نه ده خبره. خو وړکۍ خو به واده نه وي که نه؟ نه نه هغه تر اوسه د پلار په کور ناسته ده او زما مخانۍ ده زه مې هم د پلار په کور ناسته یم هغه هم ناسته ده نو بله ورور مې نه ګېرېده ما ته بله ښځه وکړې نو بله مې ورته وکړه نه وړکۍ خبره ده خو مشره نه ده خبره ما ویل دا ګناه لري که نه؟ ښه سمه ده خپرونه ګوره مفتی صاحب په دې اړه معلومات درکوي. مفتی صاحب راځو د دغه عبادت په اثراتو راځو چې د انسان په خپله ژوند او په جسم څومره اثرات لري. جناب سیرت صاحب محترم نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ته صحابي و یا رسول الله زه څنګه معلوم کوم چې زه مؤمن یم؟ دا خو سخت کار دی. بله رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي اے صحابي کله چې یو نیک عمل تالره خوشاله کی او بد عمل تالره خفه کی نو په دې پوه شه فانت مؤمن په دې پوه شه چې ته مؤمن یې. د دې په اړه به زه بله پوښتنه وکړم کیدای شي لیدونکو سره دا خو مؤمن شو چې په نیک عمل خوشحاله شو څنګه مسلمان پوهېدلی شي چې عمل مې قبول شو؟ همدقې پورې راځم درته سیرت صاحب. بعضې وخت کې تاسو ډېره تیزي وکوئ خدای دا ته پرېره دی مخې سره مورسي دی ګریوال ده. زه درته داسې وایم جناب سیرت صاحب محترم چې رسول الله مبارک د پټ سیز د پټ سي ظهور د انسان په قلب وک راځو دي ته یو انسان وای چې زه په دې پوه شم چې زما د عبادت د الله په در قبول شه نخې ساده اولنۍ نخې دا ده چې یو انسان عبادت په صحیح طریقې باندې وکي او سلام یې وګرځاوه د ده زړه به مطمئن یعنی خوشحاله به خوشحاله به چې عبادت مې وک. دویم نمبر یو انسان چې مثال ډوډۍ تیاره ده یا یو کار د نه پاتې دی د مونږ ته ترجیح ورکړه مونږ وکړه بیرته سلام واړو دی په دې باندې خوشاله دی چې اول مې مونږ وکړه وروسته ورپسې کار کوم پوه دی چې د مونږ قبول دی نه. اوس بعضې خلک مثال جمع دی ما خوستن دی که نه نو څوک چې یو ذکر راجمع شوي راځئ چې ناست اول به دا مونږ زر زر وکړو بیا به ډوډۍ وخورو مونږ چې زر زر وکړي ښه خوشحاله یي دا هم قبول دی نه. دا خو مخکې نه وایي چې مونږ به زر زر وکړو نو قبول به څه شي اول نه ورته قید اول نه دا د دیوال کوږي خی دی نو چې دی اول نه وایي چې زه زر زر وکړم دی خو پنځم ګیر کې منډې وهي هلته او بیا ویل که ډوډۍ تیاره کوي ډوډۍ تیاره کړي دا زر زر به دا مونځ وکړه ډوډۍ په قرار لږ وخورو که نه. دا د دې علامې دی چې مونږ سره د مونځ غم نشته. خیر دی د الله بنده اول دې ډوډۍ وخوره مشکل نه لري خو دا مونځ دې په قرار وکړه. مننه مفتي صاحب د لنډې دمې وخت دی دمې ته ورځو ګرانو لیدونکو لنډه دمه لرو چېرته مزه له خپرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. ابراهیم ستړی مشي مهربانی پوښتنه وکړئ. ابراهیم مهربانی زمونږ پلار د څه پنځه لس کاله مخکې مور وه مور چې دی د دین دی تېر کړی هغه څلور میاشتې او لس ورځې ما ده څنګه تېر وسوکي اوس وسي که نه څه ترې خوانده دی ښه نو خبره به نه وه که نه پوهېدله خبره نه وه هغې وخت کې سمه ده خپرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکړي. مفتي صاحب راځو یو بل عبادت ته راځو دا چې روژه تر لمانځه ډېر مشکل کار دی ځکه خوله هم د خبرو او هم له خوراک او ما البته د بې ځایه خبرو نه منوي انسان له ډېرو شیانو منوي یعنی واقعا روژه اسانه کار نه دی که څوک ورته اسانه وایي نو هغوی ته به اسانه یې خو مشکل دی.
دغه روژه دغه مشکل عبادت بیا د انسان په زندگی د انسان په اعمالو د انسان په کړنو څومره مثبت تاثیر لري؟ جناب سیرت سے محترم، اولا دروجی مبارکی تاثیر د انسان په اعضاو باندې په بدن باندې معنوي او حقیقی ډیر زیات علامات لري. اولا دا د چې یو انسان روژه نیسي نو د ده په زړه کې زور ته غیبت نه وي، حتی چې زنانه خویندې دي که نه هغې هم غیبت نه کوي، او دا یو ادب او احترام ساتي او قدرتي هغې دا روژې ډېرې نیسي که نه، قضایي پې ډېرې پاتې کېږي. نو قدرتي چې کله د روژې خبره شي نو چې بیا هغې غیبت کوي نو دی ورته وایي چې سر دی وخورې زه به در نه پاسېږم، نه دی زما روژه دوره کې روژه مې خرابېږي. یعنی د سره یو فکر شته دا روژه مې یو عبادت دی خو دا مونځ هم یو عبادت دی، خو چې دا روژه خرابوي خو دا مونځ هم خرابوي، خو مونځ نه یادوي مګر روژه یادوي. فکری او تیاری الله تعالی د انسان په وجود کې راوړي چې د روژې سره عیار شي. دوی مداده چې د انسان نور اندامونه ټول په قلاره شي مګر خېټه په شکایت وي. د دې وجه نه رسول الله مبارک هغه فرمایي که چیرته تاسو غواړئ چې ستاسو خواهشات کنترول شي، خواهشات نو روژې ونیسئ، تاسو په ځان لازمه کې روژه ونیسئ. نو دا روژه چې کله ونیولی شي نو دا خېټه په شکایت شي، کله چې خېټه ماړه نه وي نو خواهشات ختم، خواهشات بیا زور نه کوي. بله، بیا دا انسان خواهشات چې دلته نه زور ونه کړي نو د انسان دا سترګې ګناه کول ته نه جوړېږي، انسان دا غوږونه سندرو اورېدلو ته نه جوړېږي، د انسان دا طبیعت دې ته نه جوړېږي چې د یو انسان سره د یو غلط انسان سره دې کینی، ځکه دی خو خواهشات انسان لیونی کوي. خواهشات انسان ته دا وایي چې پردی جنۍ ته وګوره، دغه مثال خراب فلمونه وګوره، سندرې واوره، دا خو ټول خواهشات انسان ته وایي. زین للناس حب الشهوات، اوله خبره دا ده. بیا ورپسې دغه خواهشات په څو برخو تقسیم کړی، من البنین، زامن، کله چې انسان مور شي که نه دې بچي ته وګوري، راشي بچو چې مستي وکړو، تلویزیون ځان ته ولګوي، ګپ شپ شروع کړي، هلکه چهره وړی، خو چې کله روژه وي نو غلی چېرته پرېوځي، شورم مکوی بد رمایې لګېږي. نو د دې سره سره زمونږ شریعت مطهره چې هغه موږ ته وایي تاسو روژې ونیسئ، بل رسول الله مبارک فرمایي چې تاسو روژه ونیسئ الله به صحت درکړي. که یو انسان چې روژه نیسي دا به صحت یابوي. د دې وجې نه د عیسویانو یو پاپ تیر شوی دی مشر، هغه ویلي په 2015 کې دا خبره دا اعلان یې کړی چې تاسو په ځان باندې په هر هفته کې درې روژې لازمې وګرځوئ، ځکه چې دې سره ستاسو صحت زموږ دین نه کاپي کړې وه. بلکې دوی خو لا دا ویلې چې لږ ذره به موږ وړاندې شو خلکو ته به ووایو چې زه خیر دی، بس موږ درې شریعت کې خو وایي چې تاسو پنجشنبه او دوشنبه ونیسئ، نو موږ به درې ورځې یاد کړو. هغه پسې بیرته علما هلته راپاسېدل ویل چې دا زموږ د دین تایید دی. پاپ ویل چې موږ درې یاد کړي دي. هغې ورته ویل زموږ شریعت کې دریم دي، جمعې ورځ روژه هم ده پکې، نو پنجشنبه هم شوه جمعه هم شوه. او دا نو بیا هغې ویل چې نه خیر زما دا خوښه وه چې دا زه په تاسو باندې لازمه کړم. یعنی شریعت مطهره د روژې په اړه دا وایي چې تاسو به صحت یاب اوسئ. نقمان حکیم صاحب نه د هغې بچی و چا سره جنګ وکړه، د بچي هغه بله لږ ته وویل پلار به دې مریضېږي نه، زما پلار ته راغه ورته هم دوا ور نه کړي. هغه ورته ویل ځه زما پلار ته هم چې کمه ډوډۍ وخوره کیس مریض نه شي. دا بچی راغی لقمان حکیم صاحب ته وویل چې صاحب دا خو دغسې خبره هغه لږ راته وکړه، دا رښتیا ده که نه؟ وایي بچی چې څوک کمه ډوډۍ خوري که نه هغه نه مریضېږي. روژه کې انسان کمه ډوډۍ خوري معده تشه پرته وي، نو چې تشه پرته وي دی به الله تعالی صحت یابه کوي. دا د روژې هغه ظاهر اثرات دي چې موږ تاسو په وجود باندې ګورو. معنوي اثرات خو ډېر زیات دي، ځکه په دې کې انسان چې عبادت کوي اخلاص پکې ډېر وي، انسان چې د الله ذکر کوي نو توجه سل په سلو کې الله ته برابروي، انسان چې کله ذکر کوي نو خاص په دې نیت باندې کوي چې ماته د الله تعالی خپله رضا راکړي او قبر مې د الله تعالی ښایسته کړي. مننه مفتي صاحب. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غږ اورئ؟ مهرباني پوښتنه وکړئ. مولوي صاحب څنګه شئ؟ شکر خوشحاله اوسئ. مهرباني مولوي صاحب، ما د مولوي صاحب نه دا پوښتنه ده چې دا خاوند چې مې دی که نه،
نه دی یادیږي او نه خو بل دا چې واده کوم دا په پنجاب کې او موږ واده دلته نګران کې یعنی واده کې موجود نه وو معنا نو خو خارانو باندې ګرځا شوی دا اوس خو زه مرا په یو ځای واده یې غونډې ځای خو دل او کې دا ستاني کا کې پروت دی تر نن هغه دې څلوي ښکاله خو ته خبره وشو د دې واده دا هغه هم چې موږ په یو دانا نه درا کوي او اصلا نو منی وسته خاون ته مې چې ته دغه نه کې ماته د خپل د نکاح ځای راکا کنځلې راته کوي وزستان کې هغه چې کومه چې کومه ما سره چې نشته اگر څه دې کاکا خوشي دي و سینه در کوي نه راځي راته سم د خبرونه ګوره مې کې سره جام دی بس دوه ټیم چې ځای را نه کړم دې خیر وره ورځې په دې جنگ دي ها نو خو جنگ خو مکه وي خو خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکې مخې ته ښه نکاره دا خنه منی او یادی دې مرسته نه نو دې به څنګه ورته ومنم چې ما هر نیم نه منم صبر کوه ان شاء الله خبرونه مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکې مفتي صاحب راځو روزه شو زکات راځو غو نن سبا ډیر ضرورت هم زمون هیواد کې چې څوک ورکی زکات ورکول واقعا چې یو غټ زړه واړی لې ایمان نه ډک زړه واړی اثرات څه دي جناب سیرت سے محترم اثرات بے خکارہ اوکو او بے وائیو عیان را چی بیان باشا بلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی کتاسو زکاتو نا پا وخ ور نکڑ اللہ بدر باندی بارانو نا بند کی اس خو ماشاءاللہ خوری گی او کتاسو برعکسو سوائیو که زکاتو نا ور کڑ اللہ بدر باندی بارانو نا او ور ای بلے دا سو کال چې تیر شو ګورا ډیر کم خلکو الا شزر و نذر به وایو ډیر کم مالدار خلکو زکاتونه ورکړي دي اکثرونه دي ورکړي خوشحالي 13 شوه دغه وخت راغې نو له غربت راغې bale پیسې بندې شوې غریبانو چیغې پورته شوې کله چې چیغي پورته شو د ایتمانو اوازونه پورته شول د سخت دل انسانانو په زړونو کې رحم پیدا شو زکات خو پرې د صدقې مخرب ورکړ bale نو چې صدقې ورکړلې اوسه پوری ورم نه دریږي بارانونه شروع دي دومره وره وشو چې د اندازې نه خواته نو ما تبرو د چاوولې د مسلې پښتنه مانه چاوکړه ماغه ته جواب ورک ما ته و چې دا څنګه صدقې وي دا غوډر کلی سیلابونه وي وړل نو مورتل چې ډېر خلکو به صدقې ریاده پارم کړي کنه هغه مل ته وته کله چې مونږ تاسو په وخت زکاتونه ورکو الله به مو مال او مال ساتي زکه د اسمان نه به الله تعالی فیصله د سیر علیږي باران په خپل وخت وره په خپل وخت چې کله وره په خپل زیوی باران په خپل زیوی او به په زی ولاړي bale قل ارايتم ان اصبح ماؤكم غورا فمن ياتيكم بماء معين نو چې کله او به په خپل زیو درېدلې خوشحالي ختمه فصل اوشو فصل چې وشو دا فصل بیرته چار تراغه بیرته دې هوا تراغه هر کله چې یو انسان زکات ورکړي په دې ملک باندې بالا غربت نه وروړي bale او کله چې شراب خوري په یو وطن کې عام شي او زناکاری عام شي په دوه قسمه عذابونه باندې به دا قوم الله تعالی معذب کوي یو دا چې شراب خوري په کم قوم کې عام شي الله تعالی به د خپل دښمن په واسطه باندې شرمای الله چې کوم دښمن دی دا غي په واسطه باندې به انسان شرمای مننه مفتي صاحب دا چې وخت کم دی راځو حج ته حج ادا کول په مسلمان کې څومره مثبت تغییر راولي او کرای نه ولي تغییر حج نه دی قبول شوی جناب سیرت صاحب محترم رسول الله مبارک فرمایي صلی الله علیه وسلم کم یو انسان چې حج وکي او پاغي کې حالت ګناونه کی میزای خبرونه کی دسي الله د ګنا نه پاکي لکه د چ نند مور پیدا دی نو چې د نن د مور پیدا دی دا چې کوم معصوم د مور نن پیدا شه ګناهګار نه دی جناب سیرت صاحب الله د ته په خپل وخت باندې رزق ورکي کنه چې دی او جاړي مور ورته شو دی ورکی bale د چې کالو ته ضرورت هم نکلی پلار ورته راز غلې کله مور ورته راز غلې کله خاله ورته راز غلې خلې نه جوړه کړي جړاتا یو رامنډه کې غي کې وخلی بل کم انسان چې حج په صحیح طریقې باندې وکي د هر زینه به الله تعالی د بندوبس برابرې او د دا غ ضرورت به الله تعالی پوره کوي چې څه ضرورت دي
الله به پورا کوي. ولی رسول الله مبارک مثال دلته ورکړی چې دسې به الله پاک کی د ګنا نه لکه څنګه چې دی د مور نن پیدا دی، نو د مور نن پیدا ماشوم د پاره مور هم خدمتګار، خلک هم خدمتګار، پلار هم خدمتګار، اولس هم خدمتګار، بلکې لا پیدا نه دی مګر حکومت هم ورته یو ځای جوړ کړی چې هلته وایي چې دی کې به غریبو ماشومانو د پاره به دې ځینه څه ورکوو چې د هغې په دې باندې تربیه وشي، بچی به د یو وي. خو کبل انسان ته معلومات شو چې دا خر غریبانان دي او د ماشوم تربیه هغې رامنډه کې پیسې ورته ورکي. ولې؟ دا ماشوم پاک دی، نو چې پاک دی الله تعالی د دې تربیه پخپله وس کوي. کله چې یو حاجی صاحب حجو کې دی د ګنا نه پاک شه، چې پاک شو په دې دی ټینګ ودرې د مشکل نه لري، الله تعالی به ټول حاجات پوره کړي. برعکس راځو، برعکس ورته داسې وایو، اوس یو حاجی صاحب حج وکړه او حج وکړه خو داسې حج کړی دی چې صاحب بس پوښتنه مه کوه، نو موږ سره په طواف کې اوس سپین ږیره طواف هم کاوه. الله تعالی دې بار بار زموږ استاسو د ټول نصیب کړي، زما په اوږه باندې لاس کېښود. ما خو اول درې منډه کې رمل وي، منډه یې لږه نه چې منډه هم کوله، ما ته وایي چې یار زه مفتي صاحب دا سختي به خدای تېره کړي. ما دا الله بله سختي ده، دا خو د شریعت حکم دی. اوس هغه بیچاره ته دا سختي ښکاره کېدی، نو ما ته وایي چې دا به څو ځل تاوېږو. خپرونې وخت کم دی، راځو لیدونکو پوښتنې ته. خدیجې پوښتنه وایي، د کورنۍ بې اتفاقۍ دلایل به څه تنګ تیر راغلي؟ اصل کې وجه دا ده، د کورنۍ د بې اتفاقۍ دلایل بین ماضي، دویم نمبر فحشا فلمونه په کورونو کې کتل، فحشا سریالونه کتل، دا د ماشومانو تربیه خرابوي او په کور کې د اتفاق په ځای باندې اختلاف زرغونوي. مننه. راهلې پوښتنې ته راځو، کور کې مې جنجالونه دي خو پلار مې مونږ نه کوي. نو خو اصل وجه هم دقه ده چې دا موږ کله برابر وي نو په قیامت کې هم حالات برابر وي، او چې کله مونږ برابر نه دنیا کې هم حالات برابر نه وي. بله پوښتنه ده، ورور مې یوه ښځه لري، یعنی وړه ده، واده کړې نه ده، اوس هم ورته بله ښځه وکړه، خو دا دویمه ښځه خبره نه ده، غټه ښځه چې دا بله ښځه لري، دا کار جرم دی؟ د شریعت د نگاهه خو جرم نه دی، البته د حکمت د لارې نه ښه دی، ځکه که چېرته دوی ته معلومات وشو اگر که دا کار جایز دی، یوه ښځه دوه درې څلور دا خو جایز دي، خو په زنانه به څوک ومني؟ باید خبره باید خبره خو لیکن باید چې اول نه اصلاح وشي، او که چېرته جنجالي مسله ونه که بیا پټه پاتې شو نو خیر دی، بیا جرم نه دی. ښه، ابراهیم و چې پلار مې لس پنځلس کاله مخکې وفات شوی، خو کله چې وفات شوی مور مې عدت نه دی کړی، اوس څه وکړي؟ نو اوس تیر شوی دی، مسله خو ختمه شوې ده. خدا په هغې ته یو لوی تشویش دی، سب نه سم نشته، اوس خو وخت تیر شوی دی، عدت پخپله تیر شوی دی. ښه، هغې کې چې کوم ګناهونه تیر شوي دي، یعنې کوم نافرمانۍ تیر شوي، په هغې د استغفار ووایي، د الله تعالی نه د بخښنه وغواړي. یل دا وایي چې خاوند سره مې واده په ماشومتوب کې شوی دی، او نکاح چې شوی هېڅ مې لا په یاد هم نه ده، او خاوند مې واده کې نه و، دا نکاح صحیح ده؟ نو نکاح خو به شوي که دا دلته نه، خو پلار به وي یا تره به وي، د دې په ځای باندې به وکالت هلته کړی وي، نکاح به شوي وي. ځکه دی بیا دا وروستی نه ټکی که دې فکر کړی وویل چې په نکاح کې ما ته خواښې مې وي چې پلان کې ځمکه در کړي، نو خو معلومیږي دا چې نکاح شوی ده. نو نکاح تړلې ده، نکاح خو انشاءالله څه مشکل به پکې نه وي. خو البته دغه دویمه پوښتنه چې کومه ده ده، او خو هغه دواړه ورته ورکړي دي، او دا زموږ خلک یو لیکي دا فلانکی پټی شو هسې په نوم به نه ورکوي، دا لوی جرم ده. په دې باندې دغه کم خلک چې لیکل کوي، دا پکې سراسر پکې تاوانیان د آخرت او د دنیا دي. الله به د دې نه پوښتنه کوي، ګورئ دا کم ځای چې تاسو د زنانو ته ولیکئ، د قزمکه که دومره وه چې دا فصل راځي، ګوره په دې زنانه باندې عشر دی، دا ستا د وجه نه شو، تا نه دی ورکړی. یو لک دوه لکه درې لکه ورته په مهر کې ولیکي، نه ورکوي، په دې زنانه اوس قرض دی، دا ستا د دې زنانه قرض دی په تا باندې، دغه زنانه به هر کال د ده زکات ورکوي. دا زنانه چې ده اوس صاحب د نصاب دی، دی به قرباني هم کوي، اگر که دا پیسې تا سره دي، تا ته نثاري کړي دي خاونده. شریعت دا وایي چې دومره اندازه ول مهر کېده چې ورې کې چې نهی، دغه نه بعد به خبره چې دغه دی حق دی. په دې به الله تعالی پوښتنه کوي، بعضې موږ غلطه خبره دا لرو چې زنانه وایي مهر په کوم وخت کې اخیستلی شي، یا چې مړه شي او یا چې وي طلاق واخلي، دا د لیونتوب خبرې نه دي. نو چې مړه شو خو مهر لاړه که نه؟ نه، دا په ژوندون کې غوښتلی شي، په ژوندون کې حق دی چې ورته ورکړي. شرعاً حق لري چې حکومت ته مراجعه وکړي چې دا حق دی، زبردست اوریجنل حق دی، اوریجنل حکومت ته دا پکار دی چې د خاون وس کیږي، دا غوګونه دی پیورتاو کې دی، پوز نه دیونی چې دا حق دی ورته ورکړي. د خاون ترتی نیول دی نه ورکړي، نو دا غوږګور دا اوس بل جبابریت دی، دوی دا بل ظلم دی، دوی دا ورور څوک د گاونډي د گاونډي د گاونډي گاونډي مې دی، نو خدای دې ورکه ته پکې چا چولای. بله،
اتر پکې چا راوړی چې دتې نسمکه نیولې ده. دا چې اوس شرعي حکومت دی که نه چې دا ونیسي او سرچپی زوړن کې څو سپېډې په دا مخمخ ووهي چې ته د بل چا په ځای کې څنګه اختیار چلی او دا د سر عام خلکو ته وښي بله چې معلومات خلکو ته وي چې د چا حق خوري که نه چې نور څوک د زنانه حق ونه خوري. داسې د خپرونې د پای شي له تاسو مننه کور مودان. ګران لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وئ. تر بیا چې ستاسو په درانه حضور کې حاضرېږو تر هغې مو په لوی او مهربانه رب سپارم. هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ. لا لدلمو مننه.